السلام علیکم ملګرو د افغانستان د ورلد کپ کم سفر چې هغه په خیر خیریت سره سرته ورسېدو. بعضې داسې ریکارډونه بعضې داسې کارنامې پکې افغانستان ټیم وکړې په دغه ورلد کپ کې چې یاره په تېرو ورلد کپونو کې دوه درې ورلد کپونه تېر شو د افغانستان د ملي اتلانو چې کوم کارکردګي وه هغه ښه وه، خو تر دې ورلد کپ په شانه ښه نه وه او د افغانستان د دغه 40 میلیونه خلک چې کوم دي د هغې چې کومې تمې توقعات او کومې د زړه ارمانونه وو هغه په دې ورلد کپ کې پوره شو. هغه ټول تاسو ته شریکوم چې یاره څه وو، څه کارنامې افغانستان ټیم وکړې څه ونه کړي دي. نن میچ ته که موږ راشو په نن میچ باندې خبره کوو د ساوت افریقا سره میچ و، بهترین پرفارم افغانستان ټیم شو کو په دغه ننني میچ کې هم 240 سکور افغانستان ټیم وکړل. یعنې افغانستان ټیم ثابته کړه افغانستان ټیم کې اوس هغه کوالټي شته چې یو بیټسمین سکور ونه کړي بلې کوي بل ونه کړي بلې کوي، نو مطلب یو بیټسمین د پکې سکور کوي د افغانستان چې نن کم ټوټل ورکو افغانستان نور بیټینګ پلم شو ونه چېدو او عظمت الله عمرزي پکې یو 19 سکور ویل پلیډ افغانستان ټیم په دغه ټول ورلد کپ کې نه میچونه افغانستان ټیم وکړل، څلور میچونه افغانستان ټیم وګټل او 15 میچونه افغانستان ټیم وبایل. په 8 پوینټونو سره افغانستان ټیم خپل دغه سفر اختتام ته ورسېدو. راځو یو څو ریکارډونه یو څه داسې کارنامې چې افغانستان ټیم وکړي په دې ورلد کپ کې. اول دا چې افغانستان ټیم په اول ځل باندې څلور میچونه په دغه ورلد کپ کې وګټل چې د دې نه مخکې افغانستان ټیم په ورلد کپ کې بالکل کمه لوبه نه وګټلې. په 2019 ورلد کپ کې کوم تاسو وګورو 9 لوبې کړې وې، ګلبدین کپتانو 9 واړې بېلې وې. سکل په 2023 ورلد کپ کې د حشمت الله شاهدي په کپټنسۍ کې افغانستان څلور میچونه وګټل، پاکستان نه، انګلینډ نه، سریلانکا نه، نیدرلینډ نه بهترین پرفارم شو. افغانستان چې کوم خپل میچونه ګټلي دي نو په ښه رنیټ سره ګټلي دي، په ښه کارکردګۍ سره ګټلي دي. د هغې نه علاوه که راشو افغانستان ټیم هایست سکور په دې ورلد کپ کې وکړل، ځان له هایست سکور جوړ کړل په دې ورلد کپ کې 291 سکور چې کوم وکړل د دې نه مخکې 280 هغه کړي. دغه بل هم یو ریکارډ په دې ورلد کپ کې جوړ کړو. بل طرف تکرار شو ابراهیم زدران سریزه ووهله په ورلد کپ کې د افغانستان د یو بیټسمین سریزه نه وه، سریزه په دې ورلد کپ کې ووهل شوله. که نن عظمت الله عمرزي وهلی وای نو دا به دویمه سریزه په ورلد کپ کې د یو افغانستان د یو لوبغاړي. بل دا چې افغانستان وښودله، افغانستان دنیا ته ثابته کړه چې موږ کولی شو چې غټو ټیمونو سره موږ سریزونه وکړو، 15 ونډې 2 ونډې 3 ونډې T20 مکمل سیریز، مکمل د ټیسټ سیریز، مکمل د ونډې سیریز، مکمل د T20 سیریز افغانستان ټیم ثابته کړه. افغانستان ټیم ICC ته ټول دنیا ته وښودله چې موږ کولی شو. افغانستان چې څومره میچونه کړي دي څومره بهترین پرفارمنس شو کړی، لږ بد شو ګینې سیمی فاینل ته تللی و. که اسټرالیا نه افغانستان میچ ګټلی وی نو هم سیمی فاینل ته افغانستان تللی شو. که د بنګلادیش نه اولنی میچ ګټلی وی سیمی فاینل کې، خو ویل پلیډ افغانستان ټیم ډېره بهترینه کارکردګي وکړه، بهترین پرفارم شو کړ افغانستان ټیم په دغه ورلد کپ کې. ټول وطن ته د افغانستان دغه بهترینه کارکردګي، بهترین پرفارم ډېر مبارک شه او ډېر بهترین پرفارم افغانستان ټیم شو کړ. بهترین سفر افغانستان ټیم د 2023 ورلد کپ کې شو کړ. ټولو بادلانو، ټولو بیټسمینانو، ټول کوچ سټاف چې کوم دی، خاص کر جناتن ټوټ د افغانستان ټیم کوچ چې کوم دی هډ کوچ هغه د افغانستان د ټیم سره ډېره زیاته خواري وکړه. نو د افغانستان په دغه 2023 ورلد کپ کې په دغه کارکردګیانو باندې په دغه پرفارم باندې که تاسو هم خوشحاله شوي وئ چې افغانستان ډېر ښه ورلد کپ وکړو، د ټول افغانستان زړونه یې وګټل، د ټول افغانستان د دغه ولس زړونه یې وګټل په دې ورلد کپ کې. نو تاسو هم دغه ویډیو لایک هم کړئ او مخکې نور ملګرو سره شیر کړئ چې نور ملګري هم د دغه افغانستان دغه کارنامو نه خبر شي. د ویډیو کتلو ډېره مننه. زموږ یوټیوب چینل سره هم سبسکرایب کړئ. د نور کرکټ تازه معلوماتو لپاره به تاسو ته په اولني کمنټ کې د یوټیوب لینک درکړم، دغه سره ضرور سبسکرایب کړئ. نور ښه وخت ولرئ. د الله په امان.